کله چې یو شاعر په ښار کې یا په بازار کې روان وي او یوه ماشومه ډېره وړوکې ماشومه یې لکه په کم عمر دا په بازار کې روانه وي او هغه ژاړي په داسې حال کې چې دا له خپل مور نه یا له پلار نه په دې بازار کې ورکه شوي وي صحیح ده نو شاعر دغه حالت ویني د دغه حالت نه شاعر ډېر زیات متاثره کېږي دغه حالت چې دا ماشومه یعنې له مور یا پلار نه په بازار کې ورکه شوې ده د دې 100% چانس شته ده فرصت شته ده چې دا بېرته خپل مور پلار ته ورسېږي یعنې ورکه شوې ده په بازار کې نو شاعر له دې حالت نه داسې متاثره کېږي چې شاعر دې ته په خپل شعر کې داسې یو رنګ ورکوي په خپل خیال کې داسې یو شعر ته جوړوي چې ګوندې که دا ماشومه یتیمه وي یعنې د دې ماشومې مور پلار مړه وي نو د دې به څه حالت د دې شاعر په دې حالت کې څه کیفیت حال دا چې دا ماشومه ورکه شوې ده له مور پلاره په بازار کې بېرته پیدا کېږي په لاس ورځي خو شاعر داسې خیال کوي چې یعنې دا ماشومه اوس یتیمه ده دا په ډوډۍ پسې منډې وهي دا په رزق پسې منډې وهي دا په خپلو ارمانونو پسې چغې وهي نو د شاعر دا هلته ده چې د شاعر احساسات راپارېږي او د دغې هغې کې ماشومې تصویر اخلي د یوې یتیمې ماشومې له تصویر سره ټولنې ته وړاندې کوي